لايك شير. سبيشال وريدي توست من اول دوشي هو دردوم نبغي وطلشي دا سترانجي ديرا وشي دا بلكو سمروجي خوغي خوغي وريدي ها ماما تا بگی سی یوٹیوب تا ویڈیو دا گو پوچھ میں یہ تو پکے تے میں ڈیڑھ ٹائم میرے بڑے سکھی رکھلی او اللہ تعالی دی تے تاجر وی کی دے امین امین اللہ تعالی دی تل خوشی ولی کی یوٹیوب تے وجہ بڑی امین امید پر تو کہ مو تو سے پر تو کہ سکھی کی ویڈیو گوری اللہ تعالی مو جوان دی ابا دا خوشحال ہو امین ڈیڑھ میں بنی ہاں ویڈیو دا تو کو خلا گئے درز غبال دے پوچھ او ماما پکی کوکنگ ولا ماما تا پکی سیان غوڑی مرحبا انت تبقى كيسي هابي حتى كولوغ نمو دا دو يوتيوب دا ابلوت كي جيبو جي توسي عدم ابا منسا و زمان كونو يوتيوب چينل دي جولي كري دي نا مو مجھے کہ میں ٹریبون کو جی ویڈیو چاک کا بوجھ السلام علیکم او بسٹور تا دوست ہاں ہاں صحیح تو لگے ہیں دیکھنا زبار کی مجاہد نے ملے تو ویڈیو کے لیے خبریں وسو کا مینا والے سر ویڈیو بند کا اوپر اڑے بارہ خا بارہ صرف بارہ لوری وہ سم دی صرف بارہ لگی ہاں صرف بارہ دس موڈل جولائی کا سپیشل ویڈیو دا تیرا او بوج ہم دو گر ملک دی کے دو سبسکرائب کے خدمت کی لگا دی ملک سے سنگے صحیح خیر سے ڈپ ڈی من لگا ہے ڈپ ڈی من لگا ہے پھر چھ میرے 500 روپے کلو لگی انٹگر والا او
دو شوګر دې زګر ته پکې سي دو سلام ماشاءالله استاد سره اوس لګیا له بوجو مننه مننه پوشه پر خپل صحیح ملک سي نور صحیح په خپل سرویس ته سپور ده ها او کن تکړه دې ماشاءالله پوشه حبیبا ته پکې سي بس وبن اور څه غوړې Thanks for watching and subscribe for more updates.